یانه ګوره مجبوری بلا بلا ده چې زور راشي کنه بیا ورته چل د ټینګی نی خبره نن ولا دغه چل ایس چل نور دی ګنیو ګوره دی وخت تاسو تک شو کې یاد ده ما د سجدې کوم دی چې تاسو د خدای په امام کې اوساته مولا سجدې دې سجدې نه په دې یو ځکه د نن دغه غونډه ستګې نه شو په چوزه سلام علیکم سر خو دا د خوتو داس سپیکینګ سر دې سر چې په امام د تاسو مې سر د ګډې له سر دکان په دکان مې چې څنګه کې سر ګران فلوسان دي او ځان دې په سر ودی باندې ځان دې سر تاسو ورته ځو پوتو کوم دپوس به تاسو ټوکم او دا د ویل جرایم او غیره تفصيلات او غیره تپ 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 تاسو ما ته دوي چې په تاسو کې کساب کوم دا کساب راته خلې زین ته سوي زین سه سه سوي خزرګه دې سه دته دې چديته دې خراب دي اه سپڅ کم دي په خپل خوخه نرخ چلای چې څوک یې څنګه هناګه دې کم دي خو زه به هم خوښم ها ودې چې دا هو دا د خمچدا ثاني په حدود کې دا خپل نرخونه څنګه بچ دي اول دا څه نو ما خو په زور نه کړې نه دي خو خوخه کنه خو ته به خپل کې هم دې دې شکاده مې زاتو وکړو چې څه دې ثاني مې وګولې خو ما ستاسو ته دارین جی خو سترګه کساب چې ته دې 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 تا وګوره تا دا وګوره اولدار صاحب مالا د پی ډبلیو ډی ټیکاداران انجنیران او ډاکټران زما د خپل خوخي پیسې راکړي نو زه د خدای څخه غواړم جی خو جی او دا مونږ به خو یې خو یو مونږه مالان یو کنه مونږه مالان یو کنه نه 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 اولدار صاحب تاسو دا ته پوسټ مشر خان نو کوي هغه سره ګورځ نه خو نه کوم ها مشر خان ته پوسټ کوي دا بوزوانې سیب چې کم دی نه مشر سیب په نوم یې روان کوي دی پلان جو ونه دوه ماده پلان جو ونه دوه سیب سیب دی خو د مشر خان و غیر خپل وخت خو د سبزی ولا ولی ور و غیر راخ کته کړی او چې دا ولی وې څه ما ته جو ولا سبزی فلوس دانه چې سیب چې دا سبزی د نو ځکه د کوکاف نه راځي نه سیب اوس ګوري کنه سیب په دې روزه کې د خلک د ناروا خوراکونه کوي نو دې کې سیب د سبزی نرخونو ته څه ګناه راځي ګناه شته کنه نرخونو ته ګناه شته کنه د مجدانه ده تو دې باندې ګوره سیب ګوره پام سیب ګوره بیا بارمان کې وی وی باته وی بیا بار هوا دا د خپل دا وی بیا بارمان کې زه دې دا کې افسدم ما شاء الله اختیادات ته د ستانه تاسو کوم نو زم دغه تاسو پوس کوله شم سیب ته په چا نه ته پوس ته ته په پوس ته دا سره نه بالان درجه په درجه سره نه بالان درجه په درجه خاځل ته چې څه څنګه دې سوي دې دې خوې څه څنګه نه دې خوې خو سیبو دا خو یو ولا وغيرها السلام علیکم السلام علیکم دا ولی وی نه دا څه په کوم خوشاله کې او په پخښه هم نجی دا تاسو خو مانه مکو دا خو مې غونو گی وی وی دا تاسو ته مې غونو کې دي چې نه به غونو جی اوس مې خو روزنه نه سي کنه جی هغه ټوله د وبسکی نو به په خو وکي وی مې دا نه منم په دې ځکه په پنده خو باندې د وته نسی ما ته شي چې په کاله شي چې خلکم خلک څه ته په پک افاده کو دا دي څه څه دي څه د دې ستو کوم دې ته بوزي وو انت په فکر دې نه تمه نه شي ما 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 پاتاب نه کړو نو چې دې پاتاب نه کړو نو زما چې نه څنګه خاغه سره جته فاده ګور جته دا د غوډي کړ دا دا د خلي تکس تاس دا سبزی فادوش نه تازه سبزی د تازه سبزی زوزانا د سپلای زمانات سپلای زمانات چې کوم دې څه کنه او د کسان نه د بیا دکو
Tu es un peu plus de temps. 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 T